ننګرهار ولایت کې پر انتخاباتي کمپاین ځانمرګ بریډ دیار لاستانه و وژل او څلویښت نورې ټپیان کړل. ټول عوامل ټول غریب خلک هېڅ دولت یو سړی په دغه ځای کې موقع کې نه و. دیارلس کسان شهیدان شوي دي او دوه څلویښت نور ټپیان دي. په هلمند کې د بهرنیو ځواکونو له لورې د افغان سرتېرو بمباریدل. دفاع وزارت وایي په دې هوایي برید کې شپږ امنیتي سرتېري وژل شوي. یو اشتبال عمله دغه برید شوی دی، په دې کې زموږ شپږ تنه سرتېري شهیدان شوي. او په اندونیزیا کې د وژل شوو کسانو شمیر زیاتوالی. په اندونیزیا کې د تېرې اونۍ زلزلې او سونامي د وژل شوو شمیر تر 1300 اوښتی دی. درنو لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنۍ او بهرنۍ خبرونو ته خراغلاست. تم پوره خبرنه په ننګرهار ولایت کې ځانمرګ برید دیار لاستانه ووژل او تر څلوېښت تنو زیاتې ټپیان کړل. مسؤلان وایي ځانمرګ برید د ننګرهار ولایت کامې ولسوالۍ اړوند د ولسي جرګې ټاکنو ته نوماند عبدالناصر مومند په ټاکنیزه غونډه وشو چې وژل شوي او ټپیان ټول ملکي کسان او د دې غونډې ګډونوال دي. په ورته مهال د پیښې یو شمیر عیني شاهدان په دې ځانمرګ برید کې دا وخت مرګ ژوبلې کچه لوړه بولي. ننګرهار ولایت تر نسبي ارامتیا وروسته د سه شنبې په ورځ د یوې خونړۍ چاودنې شاهد و. ځانمرګ برید کوونکي د ننګرهار ولایت د کامې ولسوالۍ اړوند سنګر سرای سیمه کې د ولسي جرګې ټاکنو ته نوماند عبدالناصر مومند په ټاکنیزه غونډه برید وکړ. د پیښې عیني شاهدان وایي چې په دې برید کې لسګونو ملکي کسانو ته مرګ ژوبله واوښته. خلک ولس دی د غونډې پروګرام او خلک غونډې د کلیوال ولسي خلک داسې خاص خبره نه وه. کاندید نه و په موقع باندې ټول عوام او ټول غریب خلک هېڅ د دولت یو سړی په دغه ځای په موقع کې نه و. ټول دیقان دی، دوکاندار دی، لاروی دی، او بس دغه د ولسونو خل لاغلي و. بس دغه کار وشو. کوم سیاسي سړی و، نه کوم حکومتي سړی و، نه کاندید و. همدا ټول غریب خلک راټول شوي و. همدا دیقانان دي، همدا دوکانداران دي، بیچارهګان زمونږ د کلي په کې دغه درې ونو خبرې او ډېر خلک داسې دي چې اوسه پورې لا مړي او ژوندي معلومات نه شي. څو کسان په کې مړي دي او څوک ژوندي دي. زمونږ د کلي تقریبا درې کسان چې یو د میاخان په نوم یو هلک دی، یو سید امیر په نوم، هغه په کې ورکوټه زم ځان سره بوله دی. غونډې ته لس کلن ماشوم دی چې هغه هم دلته پروت دی، دا مړی. په همدې حال کې د ننګرهار ځایي چارواکي وایي چې په دې پیښه کې دیارلس ملکي کسان وژل شوي او څلوېښت نور ټپیان دي چې ټول دي د غونډې ګډونوال و. په دې پیښه کې دیارلس کسان شهیدان شوي دي او دوه څلوېښت نور ټپیان دي. د یو شمېر ټپیانو روغتیايي حالات هم نازک دی. په همدې حال کې د ننګرهار د عامې روغتیا رئیس وایي چې په ټپیانو کې د یو شمېر هغو روغتیايي وضعیت نازک دی او ممکن د وژل شوو په شمېر کې زیاتوالی راشي. د ننګرهار ولایت په مومندرې ولسوالۍ کې د شینوارو پر قوم تر ځانمرګ برید وروسته دا دویم ځانمرګ برید دی چې د ولسي خلکو په منځ کې کیږي او د تلفاتو شمېر هم زیات دی. په هلمند ولایت کې د بهرنیو ځواکونو په هوایي برید کې شپږ امنیتي سرتېري وژل شوي او نهه ویشت نور ټپیان دي. بهرنیو ځواکونو د نادلي ولسوالۍ په لوی منده سیمه کې پر افغان ځواکونو داسې مهال هوایي برید وکړ چې افغان امنیتي سرتېري د وسلوالو خلاف په عملیاتو بوخت وه. د چارو شنونکي وایي دا ډول حملې قصدي کېږي او ډېر وخت د دې بریدونو په پایله کې مخالفین د امنیتي ځواکونو له محاصرې ژغورل کېږي. بهرنۍ ځواکونو یو ځل بیا په هلمند ولایت کې پر افغان ځواکونو هوایی بمباری کړي او یو شمېر افغان سرتېرو ته یې مرګ ژوبله اړولې ده. د راپورونو پر اساس بهرنیو ځواکونو دغه برید داسې مهال ترسره کړ چې افغان ځواکونه د هلمند ولایت د نادالي ولسوالۍ په لوی منده سیمه کې د مخالفینو پر وړاندې په عملیاتو بوخت وو. په دې برید کې شپږ سرتېري وژل شوي او شل تنه نور ټپیان دي.
په تاسف سره باید ووایم چې د یو اشتباه له امله دغه برید شوی دی. په دې کې زموږ شپږ تنه سرتیري شهیدان شوي چې په دې کې څلور د پولیسو دي، یو د ملي امنیت دی او یو هم د اردو دی. د چارو شنونکي وایي چې د بهرنیو ځواکونو له لورې پر افغان ځواکونو دغه هوایي بریدونه تازه خبره نه ده، بلکې تر دې مخکې هم بهرنیو ځواکونو څو ځله افغان امنیتي سرتیري بمبار کړي دي. دوی وایي چې د بهرنیو ځواکونو په هوایي بریدونو کې امنیتي سرتیرو ته د اوخت مرګ ژوبلې پر وړاندې ټول بې تفاوته دي. ما فکر میکنم که یگانه علتی که ما بارها شاهد همچو برنامه هم چه کارهایی بودیم که از آدرس ناتو و امریکایی ها از طریق هوایی که اونا بمبارمان را گرفتند به عوض نقاط اساسی اکثرا یا نیروی امنیتی ما را بمبارمان کردند یا افراد ملکی. کدا قصدی وسی، کدا همزغین وسی، یعنی عدم امانگی وسی، دا افغانانو ته نور دمنه لوړ نه. د پوځي چارو شنون کې بیا ورته هوایی بریدونه قصدی بولی او وایي چې د بهرنیو ځواکونو یاد بریدونو له امله ډیر کله وسلوال مخالفین د افغان ځواکونو له محاصرې ژغورل کیږي. دوی وایي چې له دې وړاندې هم کله چې افغان ځواکونو مخالفین محاصره کړي، نو بهرنیو ځواکونو د مخالفینو پر ځای افغان ځواکونه بمبار کړي. خو دفاع وزارت د دې پیښې د څېړنې خبر ورکوي. دا اوله خبره نه ده، کابل وایي موږ ویلې دغه ده دا لسم پنځه لسم وار د افغانان په کې امریکایي سربازانه. په دې خاطر باندې په بیغم از په دې پوسی ټول افغانان دې پوسی چې کله چې موږ په طالبانو غښتلي کېږو برلاسه کېږو بیا دوی موږ ولي. دا یې په کندوز کې هم کړی، دا یې په نورو ځای کې هم کړی، دا یې په لوګر کې هم کړی، دا یې په ازره کې هم کړی. پلاوی تللی دی او د پلټونو وروسته به ټول معلومات له تاسو سره شریک کړو. بهرنی ځواکونه د هلمند په نادلی ولسوالۍ کې داسې مهال په افغان ځواکونو هوایی برید کوي چې تر دې وړاندې د لوګر ولایت په ازرې ولسوالۍ او د افغانستان په ځینو نورو سیمو کې هم ورته هوایی بریدونه شوي چې د ملکي وګړو تر څنګ امنیتي سرتیري هدف ګرځول شوي دي. دا پوځي چارو شنونکي وایي د ملي دفاع وزارت د تجربه لرونکو جنرالانو تقاعد د جګړې پر لیکو اغیز کوي. شنون کې د ولسمشر غنی لوري د دوه ویشو جنرالانو د تقاعد په تړه وای چې په اوسنۍ شرایطو کې د حکومت دغه اقدام به ځای دی، ځکه د دوی په وینا حکومت غواړي د دې جنرالانو ځای په داسې کسانو ډکړي چې د جګړې هیڅ ډول تجربه نه لري. یو شمېر تقاعد شوي جنرالان هم د ولسمشر له دې اقدام څخه ناراضه دي او وایي چې د دوی ترمنځ باید تفکیک شوی وای. ولسمشر د سیشن بی پورز د ملي دفاع وزارت په وړاندیز دوه ویش جنرالان چې د ملي دفاع وزارت مرستیال عبدالخالق او په هوایي چارو کې د لوی درستیز مرستیال عبدالوهاب وردک پکې شامل دي تقاوت ته سوق کړل. د پوځي چارو شنونکي په وسنیو شرایطو کې د حکومت دغه اقدام ناسم ګڼي او ټینګار کوي چې باید د دغو جنرالانو له تجربو لاړې را استفاده شوې وای. شنونکي وایي چې د مسلکي او تجربه لرونکو جنرالانو تقاوت به د جګړې په لیکو منفي اغیز وکړي. یقینا وقتی جنرالان کارکشته با تجربه دارای دانش تخصصی و مسلکی کنار زده میشن، بالای وضعیت جنگی سوقداری ما را به تأثیر میگذاره و دشمن میتونه از این ضعف و ناتوانی های مدیریتی استفاده بکنه و نیروی ما را به چالش بکشه، سطح تلفات قوای مسلح ما افزایش پیدا کنه. بل پلو دا ولسمشر غنی له لوري یو شمیر تقاوت شوی جنرالان له دې اقدام څخه ناراض دي او وایي چې په دې اړه باید تفکیک شوی وای. د تقاوت په سلسله کې دغه جنرالان سلیقوي چلند ته په اشاره سره وایي چې دا کار باید په انفرادي ډول شوی وای نه په ټولیز ډول. تقاعد نه څوک انکار نشي کوي دا حتمی وزوی دي، لکه په تقاعد کې سلیقه او مفکوره مد نظر و نه نیول شي، یعنی سلیقوی تقاعد نوی، مفکوروی تقاعد نوی، نظر پا قانون بانی تقاعد وی. دا اوز دا جنرالان پا وزارت دفاع که تقاعد شویدی، دا جنرالان دیر جنرالان پا دو که پو و خیار با تجربه جنرالان دی، دی دو نباید استفاده وشی. خو چارواکی وی تقاعد تا دا دوگو جنرالانو سوق کول دا قانون لمخی شوی او وی دغا جنرالان دا خدمت دا مدیل پورکیدو روستا تقاعد شویدی. دا دوی پا وینا تقاعد شو جنرالانو سخبا پا مشورتی برخه که استفاده کیگی. هر چه دا قانون پا چوکار که ترسره کیگی، خصوصا دا افغانستان پا دفاع وزارت که گمارنی هم دارنگا تقاعد تبدیلی مکافات مجازات دا ټول د افغانستان د اساسي قانون او د هغه په چوکاټ کې د دفاع وزارت پا
په قوانینو طرز عملونو د دې په نظر کې نیول سره تر سره کیږي. دفاع وزارت یو ملي زیاده حل تسلیقوي او دا برخوردونه هیڅ ځای نه لري. د ولسمشر غنی د حکم لمخې دغه 22 جنرالان په داسې حال کې تقاوت ته سوق کیږي چې له دې وړاندې د افسرانو د ذاتی چارو د نوي قانون پر بنسټ 134 جنرالان تقاوت شوي وو. په تیره یوه میاشت کې 216 ملکي وګړي وژل شوي او 540 نور ټپیان دي. د ملکي وګړو د خوندیتوب او عدالت غوښتنې ګروپ د تازه راپور پر اساس په تیره سپتمبر میاشت کې تر ټولو زیات ملکي تلفات په 16 ولایتونو کې رامنځته شوي چې د ښځو او ماشومانو په ګډون پکې 216 کسان وژل شوي او 350 نور ټپیان دي. د دې بنسټ د راپور پر اساس تیره میاشت د ځانمرګو بریدونو تر څنګ د افغان او بهرنیو ځواکونو په هوایي بریدونو کې زیات ملکیان وژل شوي دي. د ملکی وګړو د خوندیتوب او عدالت غوښتنې ګروپ د تازه خپره شوي راپور پر اساس تیره میلادي میاشت د ملکی وګړو لپاره تر ټولو خونړۍ وه. په دې بنسټ د موندنو پر اساس په تیره میاشت کې 216 ملکي وګړي وژل شوي او 540 نور ټپیان دي. د ملکي وګړو د خوندیتوب ګروپ تر راپور پر اساس تیره میاشت د هیواد 6 ولایتونه د نورو په پرتله د زیاتې ملکي مرګ ژوبلې شاهد وو چې د بیلابیلو پیښو له امله پکې 240 کسان وژل شوي او 350 نور ټپیان دي. یاد بنسټ وایي تیره میاشت یوازې په ننګرهار ولایت کې 230 کسان ته مرګ ژوبله وختي چې د ښځو او ماشومانو په ګډون پکې 80 کسان وژل شوي او 115 نور ټپیان دي. د افغانستان په 12 ولایتونو کې د افغان او بهرنیو ځواکونو په عملیاتو او هوایی بریدونو کې د ښځو او ماشومانو په شمول نږدې 130 ملکي کسانو ته مرګ ژوبله وختي چې 103 کسان شهیدان شوي او 40 نور ټپیان شوي دي. زموږ د معلوماتو له مخې په 13 سپتمبر میاشت کې په 40 ولایتونو کې پراخ تلفات وختي چې د ښځو او ماشومانو په ګډون 240 تن ملکي وګړي شهیدان شوي او تر 350 زیات ټپیان شوي دي. راپور کې ویل شوی چې د ځانمرګو بریدونو ترڅنګ په 12 ولایتونو کې د ملکی مرچو د لوی شمېر د افغان او بهرني ځواکونو د هوایي او ځمکنیو بریدونو لامل دی. د ولسي جرګې غړي د جګړې پر مهال د ملکی وګړو وژل کېدل بشري جنایت بولي او پر حکومت نیوکه کوي چې د غراس پیښو پر وړاندې چوپ خپل دي. خو ملي دفاع وزارت وایي د ملکی وګړو ژوند خوندیتوب ته جدي پام کوي. از آدرس ناتو و امریکایی ها از طریق هوایی که اونا بمباردمان صورت گرفتند به عوض نقاط اساسی اکثرا یا نیروی امنیتی ما رو بمباردمان کردن یا افراد ملکی. علت اساسی است که نیروی امنیتی ما نتانستن که اینا را کوردینات درست بتن. بهانه هایی که کوردینات غلط داده شده، بهانه هایی که ما طالب زدیم، بهانه هایی که اوج ملکی نبوده و امثال از این. ولی پا به پا ملت ما هایی کشته میده، هایی از بین میره و ما هایی تلف میده و این خود به خودی محکوم است و یک جنایت است، مطلق جنایت است. خیر مسلکی بودن در هماهنگی نشتون در غلط کوردینات ورکول در اقا عمده ایلتون دید که در ملکی تلفات هم نیاز تره اولدی. دغه بنسټ وایي په دې وروستۍ کې په کابل ښار او یو شمېر نورو ولایتونو کې د هدفي وژنو پیښې هم زیاتې شوې چې قربانیانې ملکي وګړي دي. د مشرانو جرګې غړي وایي د شپېنوي عملیاتو د بندولو په تړاو د دوی غږ نه اورېدل کېږي. د مشرانو جرګې غړي پر کورنۍ چارو، ملي دفاع وزارت او ملي امنیت ادارې نیوکه کوي چې په وار واري د شپېنوي عملیاتو د بندولو غوښتنه کړي، خو یادو ادارو تر اوسه د بهرنیانو له لوري د شپېنوي عملیاتو د درولو او د عامو خلکو کورونو د پلټلو د مخنیوي په برخه کې څه نه دي کړي. بل پلاو د مشرانو جرګې غړي وایي چې په کابل کې د افغانستان لپاره دیموکراسي دفتر په تړاو چې د یو شمېر نوماندانو مالي ملاتړ کوي باید پلټنې وشي. افغان او بهرنی ځواکونو له تیر یوې میاشتې راهیسې د میدان وردګو، کاپیسا، ننګرهار او پکتیا په ګډون د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د شپنۍ عملیاتو په ترڅ کې لسګونه بې ګناه افغانان وژلي او دغو عملیاتو کور دننه سخت غبرګونونه راپارولي دي. د مشرانو جرګې غړي د ګډو ځواکونو له لورې د شپنۍ عملیاتو په ترسره کولو نیوکه کوي او وایي چې په وار وار یې د بهرنیو له لورې د شپنۍ عملیاتو په غبرګون کې امنیتي ادارو ته شکایت کړی خو تر دا مهاله یې په اړه هیڅ اقدام نه دی شوی.
مقامات دفاعی و امنیتی افغانستان وعده دادند که مایی را خودی میسازیم، یعنی دیگر از وابستگی یا تشبث و دخالت نیروهای خارجی جلوگیری میکنیم. اما متاسفانه که با گذشت زمان و با وجود وعده های مکرره که اینا به ما دادن، هنوز این مشکل بجایش باقی است. غیر مسلکی بودن، ده هماهنگی نشتون، ده غلط کوردینات ورکول، ده اغا عمده ایلتونه چی ده ملکی طرفاتی هم نیانستره اولی. په ورته مهال سناتوران د ډیموکراسي فار افغانستان موسسې په غبرګون کې چې مشري د چارو ادارې پخوانی رئیس داود نورزی او د ولسمشر نږدې کس اجمل غنی پر غاړه لري او غواړي په مشروط ډول د ولسي جرګې ځینې نماندان بریا ته ورسوي نیوکه کوي. سناتوران وایي چې د افغانستان لپاره د ډیموکراسۍ دفتر یاده کړنه د ټاکنو شفافیت تر پوښتنې لاندې راولي او افغان حکومت او د ټاکنو خپلواک کمیسیون باید په دې اړه څېړنې وکړي. نهاده که گفتی به نام دموکراسی است که اینا مداخله میکنند در امور انتخابات، ما امیدوار هستم که همین قضیه بررسی شود که چگونه مداخله کردن. انتخابات باید شفاف باشه، حری از مداخله باشه و نهاده مطابق قانون عمل بکنند. به ورته مهال در مشرانو جرگی در سی شنبه ورځ غونډې ته د کابل سرپرست خاروال به سناتورانو پښتنو په جواب کې وویل چې کابل ښار د 1.5 میلیون اوسیدونکو لپاره ډیزاین شوی چې دا مهال په کې شاوخوا 15 میلیونه وګړي اوسیږي او د ځمکې کموال او د ځمکې کموالی د دې لامل شوی چې خلک د یو پر ځای څو پوړیزې ودانۍ جوړې کړي. شهر کابل برای نفوس 0.5 میلیون طراحی شده بود ولی حال نفوس 5 میلیون تخمینی با رفت آمد 1 میلیون روزانه را داره. همگی مجبور هستند از نقاط مرکزی شهر رو برو مرور بکنن. فشاری که بالای مرکز شهر است، فشاری که بالای خدمات شهری است. اگر ما طراحان شهری که پیشبینی نفوذ می کردن را می داشتیم و وقت و زمانش اجراءات پیشگیرانه می شد، یک تعداد بسیار زیادی از مشکلات ما کم می شد. در مشرانو جرگی سیشن به ورزی غنده که سناتورانو در جگره خصوصی که دو پاره در ولسمشر غنی لدریز ملاتر وکرد او وی ویل چې بلاک واټر ته د روانې جګړې سپارل د حل لار نه ده. ولسمشر غنی خپل مشاور او د امنیت شورا دفتر مرستیال دین محمد جرات له دندې ګوښه کړی. له ولسمشرۍ ماڼۍ په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلی چې ولسمشر غنی د یوه حکم له مخې نوموړی له دندې ګوښه کړی دی. ولسمشرۍ ماڼۍ د جنرال جرات د ګوښه کولو علت نه دی په ډاګه کړی. د اجرائیه رئیس لومړی مرستیال وایي تر هغې چې افغانستان اقتصادي ازادي ترلاسه نه کړي سیاسي ثبات ته نشي رسېدی. انجینیر محمد خان چې د خان سټیل شرکت د دویم فاز پرانستې مراسمو ته وینا کوله وویل چې حکومت او نړیواله ټولنه باید افغان سوداګرو او صنعتکارانو ستونزو ته جدي پاملرنه وکړي. په ورته مهال یو شمېر افغان سوداګر د ځان پر وړاندې له شته امنیتي ستونزو شکایت کوي او وایي چې د دې ستونزو له امله ډېرې پانګې له افغانستان څخه وتلې دي. د امنیتي وضعیت له خرابوالي او د خلکو تر شکایتونو وروسته حکومتي چارواکي هم د امنیت نشتوالی تر ټولو سترې ننګونې یادوي. په دې ځای کې د خان سټیل شرکت د دویم فاز د پرانیستې مراسمو ته یو شمېر حکومتي چارواکي وایي چې افغان سوداګر او صنعتکاران د امنیت تر څنګ له ګڼو ستونزو سره مخ دي او د حکومت له لوري سم نه دي حمایه شوي. د اجرائیه رئیس لومړی مرستیال وایي حکومت او نړیواله ټولنه باید په جدي توګه د افغان سوداګرو او صنعتکارانو ستونزې حل کړي تو افغانستان پر صادراتي هیواد بدل شي. ترسو پوری سی مغ اقتصادی آزادی و نلرو اصلا دا آزادی مفهوم نلری. باید زین موارد اومنو، باید زین موارد و من اقرار بکو سی من کافی سهولت سرمایه گزار و صنعتکار تنه دور کرد. که څه هم په دې غونډه کې له افغانستان څخه د پانګې پر وتلو اندېښنې وښودل شوې، خو د سوداګرۍ او معدنو وزارت مسؤلان وایي چې د فابریکو په ایجاد او له ټکنالوژۍ استفاده به افغانستان له وارداتي هیواد په تولیدونکي هیواد بدل کړي. زربلاچند که مخر مبرخود تعیین کردیم که در سال 2024 تمام مصارف بودجه‌ای را ما بتانیم که از خود عواید خود بتانیم که تامین بکنیم با کمک حمایت سرمایه گذاری و تشویق سکتور خصوصی. انشاءالله ما به این
تعامل خود نایل میشیم و موفق میشیم. وقتی ما انرژی داشته باشیم، مواد خام داشته باشیم، نیروی بشری خوب داشته باشیم و صنعتکارای یا سرمایه گذارای مثل انجینیر صد داشته باشیم که ابو صنایع و یا تکنولوژی روز برای ما در اینجا بیاره، ما مطمئن هستم که ما در منطقه میتونیم که یک برتریت داشته باشیم. په همدې حال کې د خانستل د اوسپنې ویلې کولو فابریکې مسؤلان وایي حکومت باید د سوداګرو او صنعتکارانو ستونزو ته پاملرنه وکړي او افغانستان ته د مشابه توکو پر وارداتو تعرفه لوړه کړي. د حکومت باید پر مشابه توکو باندې تعرفه لوړې کړي تر څو زموږ داخلي صنعت هنوز ولس ورته توجه وکړي او الحمدلله تر راتلونکي یو کال پورې به زموږ تعمیراتي سیخ د افغان سوداګرو د امنیتي ستونزو په تړاو اندېښنې داسې مهال دي چې کابل ښاریان او د چارو شنونکي د امنیت نشتوالی د سوداګرو په وړاندې تر ټولو جدي ستونزې یادوي. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي، له موږ سره اوسئ. بیا هم خرغلاس د انډونیزیا په سلاویسی ټاپو کې د زلزلې او سونامي له کبله د وژل شو کسانو شمیر په 1400 واوخت. مرستندوی ډلې وایي د هر ساعت په تیریدو سره د نړیدلو ودانیو له ویجاړې نور جسدونه ترلاسه کیږي او د قربانیانو شمیر په چټکۍ سره مخ په لوړېدو دی. تر ټولو ډیره مرګ ژوبله د سلاویسی ټاپو په پالو ښار کې اوخته چې د زلزلې مرکز ته نږدې پروت دی. ویل کېږي چې لګڼو لرې پرتو کلي سره تر اوسه اړیکه نه ده ټینګه شوې او هلته د اوختو ویجاړیو جزئیات هم نشته. په ځینو سیمو کې چې لارې له مرکز سره تړلې پاتې دي، خلک د خوراکي توکو او د څښاک د پاکو اوبو له کمښت سره مخامخ دي. انډونیزیا له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د ژغورنې په عملیاتو او د مرستو په رسولو کې ورسره مرسته وکړي. بریتانیا او جاپان غواړي چې په پوځي برخو کې خپل منځي همکاري پیاوړی کړي. دغه هیوادونو په همدې موخه خپل لومړنۍ ګډې پوځي مانورې پیل کړې دي. دا مانورې جاپان کې فوجي غره ته نږدې پیل شوي او یوه اونۍ به دوام وکړي. د دغو مانورو هوکړه د دواړو هیوادونو صدراعظمانو تیر کال لندن کې د لیدو پر مهال کړې وه. بریتانیا او جاپان سیمه کې د چین او روسیې له پراخېدونکي نفوذه ویره لري. ترکیه د سوری کړکېچ ته د سولیز حل د موندلو لپاره غونډه جوړوي. د دغه هیواد ولسمشر رجب طیب اردوغان ویلي د استانبول د ناسته کې د ګډون لپاره به د روسیې، جرمني او فرانسې چارواکو ته بلنه ورکړي. اردوغان د واکمن اګوند غړو ته ویلي چې د سوری شمال لویدیځ کې روانې پیښې څاري او روسیې سره به هلته د سختدریزو ډلو په وړاندې همکاري ډېره کړي. مسکو انقره نږدې دوه اونۍ وړاندې هوکړه کړې وه چې عدلی ولایت کې به غیر پوځي سیمه رامنځته کوي چې ملکی خلکو او له جګړې څخه لاس اخیستونکو وسلوالو ته د وتلو خوندي لار برابره شي. او وروسته خبر دا چې د ګرجستان پخوانی صدر اعظم وانو میرابیشویلی د ناروغۍ له امله له ملکي زندان روغتون ته لیږدول شوی دی. میرابیشویلی د ګرجستان د کورنۍ چارو وزیر هم پاتې شوی دی. هغه په 2014 کال کې د پارلمان د وکیل د وهلو د حکم ورکولو په جرم په شپږ نیم کال زندان محکوم شوی و. دغه مدافع وکیل ویلي د ماکل روغتیایي حالت ښه نه دی او په وروستیو دوو میاشتو کې په پرله پسې توګه له زندانه روغتون ته وړل کیږي. تر اوسه دغه د ناروغۍ په اړه څه نه دي ویل شوي. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مومننه، تر بیا مو علامه.